هغه د بل کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي د قسمتونو فیصلې دې څوک به څه ووایي ناسته د بل کره ده او هر وخت زما فکر کوي. سلامونه ملګرو، ستاسو ادبي ورور سعید سالار یم. ملګرو، څه ډېره زمانه پس په دغه شیشه تاسو ته مخاطب یم د یو داسې هنرمند سره، یقینا چې تاسو به ټول پیژنئ. ډېره محترمه خور الماس خانم را سره ناسته ده. دې سره به د دوی په فن او ژوند باره کې خبرې کوو. ټولو ناول خو الماس خانم خور تاسو ته په سالار ټي وي کې هرکلی وي. ډېره مننه، ستاسو ته راتګ هم نړۍ مننه. ډېره زیاته مننه. خانم دا راته ووایه چې ستاسو عمر څومره دی، سبق مو څومره ویلی دی، بلکې د خپل ژوند باره کې راته اول خپله داسې تفصیلي غوندې یو څو خبرې وکړي. زه خو اوس 11 جماعت کې سبق وایم او سبق سره سره تاسو وینئ چې زه هنر طرف ته راغلی یم. خپل یو هنر لرم چې ستنوتار باندې انځورونه جوړوم او سلګه ډېره سره شاعري هم کوم. او دا راته ووایي چې تپوسونه خو په دې مختلفو انټرویوګانو کې تاسو کړي، خو هغه رواجي خبرې به وکړو چې یاره دې طرف ته څنګه میله شوه، او بیا په تیره د شاعرۍ او د مصوري چې تاسو کوئ د دې دواړو باره کې لږ تفصیلي خبرې وکړي چې د دې طرف ته څنګه راغلی. څنګه چې تاسو ته پته ده، اوس تاسو زما د بابا جان سره او زما د رونو سره هم میلاو شولی. ټول آرټسټان دي او شاعران دي. بابا جان مې شاعر دی، ډېر کتابونه یې لیکلي دي د نظم او د نثر. داسې مې مشر ورور چې دی هغه سندرغاړی دی، بیا پسې کمران خان که تاسو لیدلی وي نو هغوی آرټسټ دي. داسې زما کشران رونه ټول آرټسټان دي. نو په داسې کورنۍ کې چې یو انسان پاتې شي خامخا دغه ماحول اثر پې هم کېږي او بل هغه جینس کې هغه دغه هم شامل وي یو آرټسټیک. نو هم دغه وجه وه چې آرټ طرف ته راغلم او بیا چې کورنۍ مې داسې وه چې روشن فکره وه، بابا جان مو داسې لرلو، نو بندیز را باندې کې نه ښودلو چې ته نشي کولی یا ته مه کوه یا د کلی به سوی یا به دا خلک سوی. نو هم دا وجه ده چې زه مخې ته راغلم او خپل هنر ته او خپلې شاعرۍ ته مې دوام ورکړ. صحیح. الماس خانم دا راته هم زیاته کوي چې دا تاسو کوم کلي کې ژوند کوئ. یقینا چې دا خو زه خو په دې شپه چې راتلم نو په تپوس راورسېدم، کلی دی، ښار نه دی، خو دلته تاسو ته داسې لکه په پښتنه معاشره کې داسې کلو مخ شاعري کول یا داسې بهر معاشره کې ګرځېدل او بیا په یو داسې کلي کې ژوند، نو څه مسلې درته نه جوړېږي د کلي د طرفه؟ کلي د طرفه مسلې دي. څنګه تاسو په خپله وویل چې داسې ښار نه دی او بل ټول دلته کې پښتانه اوسي او دلته کې چې نور څونه هم خلک ژوند کوي، څونه هم نور پښتانه اوسي، نو یو چا د کور نه هم جنۍ مکتب ته نه ځي او که کومه جنۍ ځي هم نو چې ډېر زیات تعلیم پې وکړي نو تر لسمه په هغوی باندې تعلیم وکړي. د هغې نه پس ته بیا هغوی ته اجازت نه وي چې هغوی مخکې نور تعلیم ته لاړ شي. نو د معاشره خو دغه حال دی چې ټول تنګ نظره دي، ځکه چې دې طرف ته دا خلک چې کم دی تعلیم نه ډېر لرې پاتې کړی شوی دی. ځکه چې دلته کې بیا که موږ د لسمه پورې خو دلته کې پس تعلیم وکړو، ځکه چې سکول به راته نږدې و، خو بیا وروسته چې کله 11 او بیا یونیورسټي لیول دغې طرف ته بیا خلک ځي او مخکې سبق وایم، دلته کې هغه سهولت نشته دی. نو هېڅوک هم بیا خپله خور او لور نه پرېږدي چې ښار ته لاړه شي او هلته کې تعلیم وکړي. بلکل صحیح ده. خو په دې کې ستاسو د رونو او ستاسو د والد صاحب رویه تاسو څنګه راځي؟ دې باره کې خو زه ډېره خوشقسمته یم، ځکه چې بابا جان او زما وروڼه ټول روشن فکره دي. په ما یې هغه قسم بندیز نه دی ایښی. ما ته یې ویل چې که ته هره اداره غواړې چې په هغې کې ته تعلیم وکړې ته کولی شي، که ته هر فن غواړې چې هغې کې ته مخکې لاړه شي ته تللی شي، که هره شعبه ستا خوښه وي او ستا پکې دلچسپي وي نو ته په هغې کې مخکې ته تللی شي او په تا به هېڅ قسم بندیز نه وي. صحیح. ملګرو ته د دغه خبره په ډاګ وي چې د خانم والد صاحب سره اوس ما د دې آف د ریکارډ خبرې کولې. د دوی والد صاحب په یو سکول کې په یو مدرسه کې استاد دی او زه د دې خبرې ته زه راتلل غواړم، خانم د خولې نه به اورېدل غواړم چې زموږ ملګري الوفات اجمل منصور صاحب به وایي چې پلار مې افلاطون نه دی، خو ویل به یې خېټه غزل نه غواړي ډوډۍ غواړي. نو ملګرو ته دا خبره هم په ډاګه کې تاسو چې دا کم هنر ستاسو په لاس کې دی، دا کم تصویره انځورونه چې جوړوئ،
نو دا خو ظاهره ده چې تاسو د یو شوق نه جوړوئ او دې حده پورې راغی خو دې سره سره تاسو آیا داسې څوک غواړي چې دا تصویر موږ له جوړ کړي په بیه په موازه باندې نو هغه هم تاسو کوئ که نه بالکل ولې نه تر اوسه خو زه لګیا یم د خپل شوق تر حده چې څومره هم زموږ پښتانه اتلان دي یا هغه مشران کوم چې د ټولنې دپاره کار کړی انسانیت دپاره کار کړی دی ټولو ته منظورونه جوړ کړي او لګیا یم لا جوړوم خو که څوک غواړي چې داسې جوړ کړي لکه یو پروفیشنل طریقه باندې نو هم زه اوس جوړول غواړم صحیح د هغې دپاره بیا د رابطې دپاره ستاسو آیا څه پیج دی یا واتساپ نمبر دی چې تاسو سره په یو سړی رابطه کوي نو کولی شي بالکل زما د فیسبوک پیج دی الماس خانم جان په نوم باندې بالکل په هغې باندې په هغې کې هم میسج کولی شي بیا زما د وروڼو سره هم رابطه کولی شي نن سبا رابطه کول دونه ګران خبره ده یو سړی تصویر جوړول صحیح ښه خانم خبرې خو زه وایم چې ډېرې نه کوو په اوله کې راته څو شعرونه ډالۍ کړي بالکل یو غزل به تاسو سره شریک کړم غزل دی چې د چنار سورې په ګودر نه کیږي د چنار سورې په ګودر نه کیږي اوس هغه سود په پېښور نه کیږي دلته کې اوس هر چا ازغي کرلی دلته کې اوس هر چا ازغي کرلی دلته کې اوس د ګلو کر نه کیږي د خپل وطن په بیرغ سر ورکوم د خپل وطن په بیرغ سر ورکوم اوس مې د دار نه هم خطر نه کیږي او نور مې د خدای نه څه غوښتلي نه دي نور مې د خدای نه څه غوښتلي نه دي خو بس وطن کې مې دی شر نه کیږي او په ادیره کې هر اختر تیروو په ادیره کې هر اختر تیروو الماس اتڼ اوس په اختر نه کیږي ډېره مننه الماس په مننه خو رانه نه خلاصېږي شعرونه به راته ډېر وي ځکه چې دغه پېښور د سره راغلي یو بل غزل ووایم چې دا چې په سترګو کې غلا ښکاري دا چې په سترګو کې غلا ښکاري زما د مینې نه په شا ښکاري او خلک د زړه سره تشبیه ورکوي خلک د زړه سره تشبیه ورکوي ما ته د زړه دننه سا ښکاري او کتاب په لاس پیغله مکتب ته چیزي کتاب په لاس پیغله مکتب ته چیزي په هغه کلي کې رڼا ښکاري او د ژوند معنی باندې چې څوک پوهیږي د ژوند معنی باندې چې څوک پوهیږي هر یو هنر ورته زیبا ښکاري او زی چې ښکاره کړو نن د نن ستوري زی چې ښکاره کړو نن د نن ستوري د سبا ستوري به سبا ښکاري چې په نیازبینه خوله یې کړې راته چې په نیازبینه خوله یې کړې راته هره خیره راته دعا ښکاري او یارانو سترګو کې مې لږ وګورئ یارانو سترګو کې مې لږ وګورئ د جانان نوم پکې صفا ښکاري خانم تاسو والد صاحب سره خو ما ډېر تفصیلي خبرې اترې شوې ډېر د کمال سړی دی ډېر د کار سړی دی هغوی چې کوم لیک کړی دی په هغې هم لږه رڼا واچوئ او تاسو آیا زده کړه کړې ده نه هم ده کړې او بله خبره دا ده د هغوی کوم کلام ستاسو خوښ وي نام به په پروګرام کې شریک کړي زما بابا جان خو ډیر کتابونه لیکلي دي یو د نثر کتاب دی خیالستان او درې اوس دا وخت چاپ دي د پاسون انګازې او یو د بل شعري ټولګه ده خیالستان او نور چې کوم دی هغه ناچاپه دي خو زر تر زر به هغه هم چاپ شي صحیح او دا عام بازار کې ملاویدی شي دا کتابونه که یو سړی غواړي بالکل ملاویدی شي صحیح دا درې چې کوم ناچاپه پراته دي دا نه دي چاپ نه دا نه دي چاپ یو نظم دی د امن پیغام خو د هغې نه مخکې به سره یو څو شعرونه شریک کړم چې یوه وینه ده عرب دي که عجم دي یوه وینه ده عرب دي که عجم دي که څوک هره ژبه وایي محترم دي مذهبونه عقیدې یې لرې باسي مذهبونه عقیدې یې لرې باسي څوک مین په بتخانه څوک په حرم دي د مغرب مشرق شمال جنوب وګړي د مغرب مشرق شمال جنوب وګړي خویندې رونه دي بچي د یو ادم دي ټول د ځمکې په یوه کشتۍ سواره دي ټول د ځمکې په یوه کشتۍ سواره دي خدای ډوب نشي مین په ایټم بم دي او د ځنګل د زناورو نوم بدنام دی د ځنګل د زناورو نوم بدنام دی خطرناک په کائنات کې بنیادم دي او د عزت معیار نه زور دی نه پیسه ده د عزت معیار نه زور دی نه پیسه ده عزتونه په هنر او په قلم دي دنیا دریم عالمي جنگ په لګام اخلي
دنیا دریم علمي جنگ په لګام اخلي طالب جانا د احساس ملګری کم دي. اوس هغه نظم دی چې د امن پیغام نسلونه مه ختموئ جنګونه مه جوړوئ دنیا د دریم علمي جنگ په ډګر مه ودروئ د انسان نسل د بارودو په غر مه ودروئ په هر طرف د اټم بم د ډزېدو ویره ده دا ځل که جنګ شي د دنیا د ورانېدو یره ده د 21مې صدۍ جنګ ته به شیطان وجاړي د اټم بم تباکارۍ ته به اسمان وجاړي د ځمکې مخ د اټم بم د لمبو تاب نه لري سمندرونه هم د دې لمبو جواب نه لري بیا به نه ګل وي نه بلبل نه چرته ژوند او مستی بیا به نه ګل وي نه بلبل نه چرته ژوند او مستی په خوښې ځمکه به نه ستا او نه زما وي هستي مړی به څوک سنبالوي چرته انسان به نه وي زما او ستا مردارو غوښو له کارغان به نه وي دنیا جنت دی دا جنت په دوزخ مه بدلوئ په ګلدرو کې د بارودو لمبې مه بلوئ راتلونکي نسل ته د ځمکې امانت وسپارئ خپلو بچو ته د ګلونو ډک جنت وسپارئ انسانیت ته بې ارزۍ د ورته مستنوئ ژوند د غارونو د شونټۍ د ورته مستنوئ دومره پوره دی نور په هوش کې لیونتوب مه کوئ دومره پوره دی نور په هوش کې لیونتوب مه کوئ د جوهري وسلو په سوري باندې خوب مه کوئ زر قیامتونه نیغ ولاړ دي نور اعتبار مه کوئ زر قیامتونه نیغ ولاړ دي نور اعتبار مه کوئ د اسرافیل د شپېلۍ غږ ته انتظار مه کوئ او ساده پیغام دی طالب جان وای جنګونه پرېږدئ ساده پیغام دی طالب جان وای جنګونه پرېږدئ ژوند قدرتي حق دی په امن کې نسلونه پرېږدئ نسلونه مه ختموئ جنګونه مه جوړوئ. الماس خانم دا راته ووایي چې په شاعرۍ کې د کم شاعر نه ډېر متاثر شاعرۍ کې خو مې د غني خان بابا شاعري ډېره خوښېږي بیا د ډاکټر عبدالخالق زیار صاحب داسې د خپل بابا جان شاعري مې هم ډېره زیاته خوښه ده او د صاحب شاه صابر صاحب شاعري مې ډېره خوښه. صحیح. الماس خانم په اخره کې د سالار ټي وي مینوالو لپاره څه مهم پیغام لرئ؟ ټولو کتونکو ته به زه دا پیغام لرم چې څنګه زه د یو چا خور یم د یو چا لور یم دلته د خپل هنر په وجه باندې ستاسو سره ناسته یم او زما غږ ټوله نړۍ اوري نو داسې پکار ده چې که ستاسو په خویندو کې په لوڼو کې څه ټیلنټ وي څه خوبي وي پکې تاسو ته پته وي چې هغه په هغې کې مخ په وړاندې تللی شي نو هغه مه منع کوئ ځکه چې زموږ په خاصه توګه پښتنه ټولنه کې د زنانو تعداد ډېر زیات کم دی په داسې کمې زنانر چې مخ په وړاندې تللي دي په هغې کې او په تعلیم یافته زنانو کې د هغوی تعداد ډېر زیات کم دی نو په خپلو خویندو باندې خپلو لوڼو باندې ښه تعلیم وکئ او هغوی پرېږدئ چې څه جوړېدل غواړي مخ په وړاندې تګ غواړي نو هغوی مه منع کوئ. ډېر ښه یقینا چې ډېر ښه پیغام ملګرو دا و الماس خانم چې تاسو واورېده د دې خوندورې خبرې تاسو واورېدې تر د بلې مرکې په الله باندې سپارم چې هر ځای کې ښاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان.